منظر د سواد مستی جیل دی کوم چې د خپل ښکلا د سحر په وجه د سیلګرو د توجه مرکز جوړ شوی دی. مستی جیل خپل د حسن په غرور کې مست دی، او هم دغه وجه ده چې خپل دیدار د خپل حسن په غرور د لوی ستړي وروستو سیلانیانو ته نصیب کوي. مستی جیل د سواد حسینې سیمې کالام نه 4x4 ګاډي کې د انکار ویلی پورې 30 منټه دی، او بیا د بلو واټر نه تر جانشی بانډې پورې 3 ګنټې، او د جانشی بانډې نه تر مستیج بانډې پورې په غره کې مسلسل د 8 نه تر 10 ګنټو پورې پیدل سفر وروستو مستیج بانډې ته انسان چې ورسي، نو د ښکلا سحر د هغه د وجود ټول ستړوالی ختم کړي، او بیا سیلانیان د دغه جنتی منظر په سحر کې ورک شي. کله دی هایک لراتلو مو د ساده وخت راوځو، بیا په لخکه دې شپه مو غړه، بیا راتلو دی خو نور لا لگا سر او بیا اخر بیا لګ ډیر ګران شو، او بیا جمع دا ډیر ستړی شو چې دا لیک ول زمو ټو ستړی وای لغه ختم شو، او دا لیک د انسان زړه بشاندې جوړلې، او موږ بل راتلو ډیر دشت یو خولې خولې افشارونه او ډیر غړ سنگول نه ویل لا لا پاک یو نظام دی غلې کې دیش جوړ کړی چې اخو یو تاسو وینئ دا کاس دیش دی لکه مطلب د انسان غزله په شان دی ویو راوړي سومره خوله چې د دې لیک ته نو سړی ته نه ماسوږي چې ار ما سومره لار والی دا ز سومره راغلې ما نو بالکل تکاوت ارسه د انسان نه ایرش د دې لیک یو خپل ویو دا چونکه ما خو امون ریلیکس کتلې دي خدا دې سې لیک ته چې د دې یو خپل خوله دا چار چاپیر خو ورم دا او گرین نیم سی واده او لیک چې دې نو ډیر زیات خوله دي پغرونو خاتون کی شوقیان وای چې مستیج ډنډا د سواد د نورو ډنډونو نه ډیر مختلف او خيسته ده، نو بل طرف ته لارستغه او ګرانه هم ده. د جانشي باندې موږ سار را روان شو، او تقریبا په 2 بجې او 12 بجې سره پاسه موږ د ډنډي تر ورسېدو. دا د سواد د ټولو ډنډونو ډیر زیاته بدل ده. دا د بدري خبرې دي. یو خود دینه شاته چې کوم غرونه ده دنګ غرونه ښکاری ده دا خوفناک د دې خپل یو روب دی. سواد چې دی دا د جنت یو ټوکړه ده، نو دا باید چې دې ډنډې ته تراشي یا بلې ډنډې ته لاړ شي نو بیا سړي ته یقین وشي چې دا د جنت ټوکړه ده. د مستیج ډنډې ګیر چاپېره شنې ورشوګانې خيسته ابشارونه سحرانګیزه ښکلا هر طرف ته خوره پرته ده، خو د بده مرغه دا سحرانګیزه ډنډه د خپل لازوال ښکلا باوجود د عام خلکو د سترګونه پټه ده. د دې جیل خایس منفرد او د قدرتی شاهکار نه داسې مالامال دی چې څوک هم د دې حسینی نظارې په سترګو کې خوند کړي، نو بیا د دغه د لیدو او دیدن لپاره د انسان زړه بے چینه او بے سکونه وي، او بار بار دغه حسینی او جنتی نندارو پسې زړونه نیمګړی وي. د مستیج ډنډې په خپو کې د رڼو اوبو خایسته ابشار هم بهیږي، او هم د دې ابشار د خپو نه تر د ډنډې د سر پورې 1 کیلومتر فاصله ده، او تقریبا 2 ګنټې پیدل سفر نه وروستو چې کله د مستیج ډنډې ته انسان ورسي، نو د زمرودو په شان شنې اوبه او د ډنډې ښایستونه راغلي میلمنو ته هرکلی وای. چرته چې په کتو راغلي سیلانیانو ته دغه د حسن ډکې نندارې عجیبه سکون او احساس ورکوي، کوم چې په الفاظو کې بیانول د انسان د وس خبره نه ده.